بسم الله الرحمن الرحیم. د علم النحو د دروسو په سلسله کې دا زمونږ شپږم نمبر درس دی. ان شاء الله تعالی په دې درس کې به مونږ د اسم دریم تقسیم د تعریف او د تنکیر په اعتبار سره کوو. د تعریف او تنکیر په اعتبار سره د اسم دو قسمونه دي. یو قسم دی معرفه او دویم قسم دی نکره. معرفه دا هغه اسم دی چې هغه د یو معین او د خاص څیز دپاره مقرر کړی شوی وي. معرفه هغه اسم دی چې هغه د یو خاص او معین څیز دپاره مقرر کړی شوی وي. مثلا زید، نو زید دا د یو خاص کس د هغې نوم دی. دویم مثال دی پاکستان، نو پاکستان دا د یو خاص ملک د هغې نوم دی. دغسې پېښور، نو دا هم د یو خاص ښار د هغې نوم دی. نو زید، پاکستان، پېښور دا الفاظ دا معرفي دي، ځکه چې دا د یو معین او د خاص څیز دپاره مقرر کړی شوي دي. دویم قسم دی نکره. نکره دا د معرفي الټ دی، او د نکرې تعریف دا دی چې نکره دا هغه اسم دی چې هغه د غیر معین او یو د عام څیز دپاره مقرر کړی شوی وي. تدې مثال دی رجل، نو رجل تدې اطلاق دا په زید باندې هم کیږي، په عمر باندې هم کیږي، په بکر باندې هم کیږي، په خالد باندې هم کیږي. نو رجل دا نکره ده، ځکه چې دا هر یو سړي باندې تدې اطلاق او دلالت کیږي. دویم مثال دی مؤمن. نو مؤمن چې څونه مسلمانانی هغوی ټولو ته دا لفظ شامل دی، یو خاص مسلمان ته دې نه مراد نه دی، لہذا مؤمن دا نکره دی. دغسې اختن، خور، نو دا تدې اطلاق د زید په خور باندې هم کیږي، په عمر باندې هم کیږي، په بکر، خالد، چې د چا کومه خور وي نو هغې ته دا لفظ دا شامل دی. نو رجل، مؤمن او اختن دا الفاظ دا نکری دي، ځکه چې دا د یو عام څیز دپاره مقرر کړی شوي دي، یو خاص څیز ته دې نه مراد نه دی. بیا د معرفي و قسمونه دي. نمبر 1 مضمرات، نمبر 2 اعلام، نمبر 3 اسماء اشارات، نمبر 4 اسماء موصولات، نمبر 5 معرف باللام، نمبر 6 معرفه باضافت، او نمبر 7 معرفه بالندا. اوس مونږه د هر یو قسم د هغې تفصیل او وضاحت کو. نو د معرفي لومبی قسم دی اسماء مضمرات. دا جمع ده د اسم مضمر، یعنی مضمرات دا جمع ده د مضمر. او مضمر دا هغه اسم دی چې دا په متکلم، مخاطب یا په غایب باندې دلالت کوي. اسم مضمر دا هغه اسم دی چې دا په متکلم، مخاطب یا په غایب باندې دلالت کوي. مثلا انا مؤمن، زه مسلمان یم. نو په دې مثال کې انا دا ضمیر دی او دا دلالت کوي په متکلم باندې، یعنی څوک چې خبرې کوي د هغې لپاره دا ضمیر استعمالیږي، انا مؤمنون. دویم مثال دی دخلت غرفتن، زه کمرې ته داخل شوم. نو په دې مثال کې دا تا ضمیر چې دی نو دا دلالت کوي په متکلم باندې. د مخاطب باندې چې کم ضمایر دلالت کوي نو د هغې مثال دی انت طالبون، ته طالب العلم یې.
نو په دې مثال کې دا انت دا ضمیر دی او دا دلالت کوي په مخاطب باندې. دویم مثال دی هذا الرجل ابوک، دا سړی دا ستا پلار دی. نو په دې جمله کې ابوک کې دا کوم کا ضمیر دی نو دا دلالت کوي په مخاطب باندې. د غایب مثال دی هو زیدون، نو دا هو دا ضمیر دی او دا دلالت کوي په غایب باندې. دویم مثال دی الله خلق 7 سماوات، چې الله هغه ذات دی چې هغې پیدا کړي دي 7 اسمانونه. نو په دې مثال کې په خلقه کې هو ضمیر دا پټ دی او دا دلالت کوي په غایب باندې، ځکه چې اسم ظاهر دا د غایب په حکم کې وي. نو په خلقه کې هو ضمیر دا راجع دی لفظ الله طرف ته. نو حاصل دا شو چې مضمر دا هغه اسم ته ویل کیږي چې هغه په غایب، مخاطب یا په متکلم باندې دلالت کوي. او دا څونه ضمایر چې دي نو دا ټولې معرفي دي. د معرفي دویم قسم دی اعلام، او اعلام دا جمع ده د علم، او علم هغه اسم دی چې هغه په یو خاص کس باندې یا په خاص ځای باندې یا یو په خاص څیز باندې دلالت کوي. علم دا هغه اسم دی چې هغه په یو خاص کس، په یو خاص ځای باندې یا په یو خاص څیز باندې دلالت کوي. مثلا زید او عمر، نو دا د یو خاص کسانو د هغې نومونه دي. دغسې بېشاور کراتشي، نو دا د یو خاص ځای د هغې نومونه دي. یا هدایت النحو، اصول الشاشي، نو دا د یو خاص څیز او د یو خاص کتاب د هغې نومونه دي. د معرفي دریم قسم دی اسماء اشارات. اشارات دا جمع ده د اشارې، او اسم اشاره دا هغه اسم دی چې د هغې په ذریعه باندې یو څیز طرف ته اشاره کیږي او په هغې سره هغه معین شي. اسم اشاره دا هغه اسم دی چې د هغې په ذریعه باندې مونږ یو څیز ته اشاره کوو او د هغې په ذریعه باندې هغه څیز هغه مونږ متعین کوو. نو په کومو الفاظو سره چې مونږ اشاره کوو نو مونږ دې ته اسماء اشارات وایو، او کوم څیز ته چې مونږ اشاره کوو هغې ته مشار الی ویلی کېږي. مثلا هذا الرجل، دا سړی دی، نو مونږ په هذا سره اشاره وکړه الرجل ته، نو هذا دا اسم اشاره ده او الرجل دا مشار الی ده، او دا هذا دا معرفه ده، ځکه چې اسماء اشارات دا د معرفي قسمونه دي. دویم مثال دی ذالک الکتاب، دا کتاب چې دی، نو مونږ په ذالک سره اشاره وکړه الکتاب ته، نو ذالک دا دې ته به مونږ اسم اشاره وایو او الکتاب دا مشار الی دی، او ذالک دا معرفه ده، ځکه معرفه ده چې دا اسم اشاره ده. نو د معرفي دریم قسم دی اسماء اشارات، او اسماء اشارات دا مونږ هغه اسمونو ته وایو چې د هغې په ذریعه باندې مونږ یو څیز طرف ته اشاره کوو او په هغې سره مونږ هغه څیز متعین کوو. نو دا د معرفي دریم قسم دی. د معرفي څلورم قسم دی اسماء موصولات. اسماء موصولات دا جمع ده د اسم موصول، او اسم موصول دا هغه اسم دی چې د وروستو جملې نه بغیر دا د جملې پوره جز نه جوړیږي. اسم موصول دا هغه اسم دی چې ته دې نه وروستو کومه جمله وي د هغې جملې د میلاوېدلو نه بغیر د اسم موصول د جملې پوره جز دا نه جوړیږي. مثلا جاء الذي اکرمک، و هغه کس راغی چې هغې ستا عزت او ستا احترام او اکرام یې کړی دی. نو په دې مثال کې جاء دا فعل دی او الذي اکرمک دا فاعل دی،
او الذي اکرمک کې الذي دا اسم موصول دی لیکن سو پوری چې د دې سره مونږه د اکرمک د جمله نه ملاو کړي نو الذي دا د جاء د پاره فاعل نه جوړیږي نو جاء فعل له او الذي اسم موصول له که اوس مونږه ته دې معنا کو نو معنا به شي چې راغې هغه کس نو اوس جمله دا نامکمل ده لیکن چې کله مونږه د الذي سره اکرمک ملاو کو نو دا جمله دا مکمل شوه الذي سره چې کله مونږه اکرمک ملاو کو نو الذي اکرمک به فاعل شي د جاء د پاره لیکن د اکرمک د ملاویدلو نه بغیر الذي دا د جاء د پاره فاعل دا نه جوړیږي نو حاصل دا شو چې اسم موصول هغه اسم دی چې هغه د وروستو جملې د ملاویدلو نه بغیر د جملې جز تام یعنی پوره جز دا نه جوړیږي د معرفي پنځم قسم دی معرف باللام یعنی هغه اسم چې هغه نکره وي لیکن د الف لام د داخلېدلو د وجې نه هغه معرفه جوړه شوې وي د دې مثال دی رجلون نو اوس رجل نکره دی لیکن چې کله مونږ په دې باندې الف لام داخل کو نو د رجل نه به بیا یو خاص کس هغه مراد وي نو رجل نکره ده لیکن الرجل دا معرفه ده ځکه چې په دې باندې الف لام داخل شوي دي دویم مثال دی کتابون نو ته دې اطلاق په هر یو کتاب باندې کیږي لیکن اوس که مونږ دا معرفه جوړو نو په دې باندې به مونږ الف لام داخل کو نو د کتاب نه به جوړ شي الکتابو نو کتاب نکره ده او الکتابو دا معرفه ده د معرفي شپږم قسم دی معرفه به اضافت یعنی هغه اسم چې هغه نکره وي لیکن مونږه د هغې اضافت وکړو هغه پنځو قسمونو طرف ته د کومو ذکر چې مونږه وکړو مثلا یو اسم نکره دی لیکن مونږه د هغې اضافت وکړو ضمیر طرف ته یا علم طرف ته اسم اشاره طرف ته اسم موصول طرف ته یا معرف باللام طرف ته نو دغه نکره دا به هم معرفه کیږي مثلا اوس د غلام لفظ دی نو غلام دا نکره دی لیکن کله چې مونږ ته دې اضافت وکړو د پنځو قسمونو طرف ته نو غلام دا به معرفه کیږي د ضمیر مثال دی غلامه داغه غلام نو غلام مخکې نکره و لیکن کله چې مونږ ته دې اضافت وکړو ضمیر طرف ته نو غلام دا اوس معرفه دی یا غلامی غلامک نو چې کله ورسره ضمیر نه وي نو غلام نکره ده لیکن چې کله مونږ ته دې اضافت وکړو ضمیر طرف ته نو اوس غلام دا معرفه دی یا مونږ ته غلام اضافت وکړو علم طرف ته نو بیا به هم معرفه وي مثلا غلام زیدین غلام خالدین غلام بکرین نو اوس په دې مثال کې دا غلام دا معرفه دی یا مونږ ته دې اضافت وکړو اسم اشاره طرف ته نو بیا به هم دا معرفه کیږي لکه غلام هذا یا غلام ذلك وغیره یا مونږ ته دې اضافت وکړو اسم موصول طرف ته نو بیا به هم دغه نکره دا به معرفه کیږي لکه غلام الذي عندك ذکی نو په دې مثال کې مونږه د غلام اضافت کړی د اسم موصول طرف ته او اسم موصول دا معرفه دی لہذا غلام دا به معرفه کیږي پنځم یا مونږه د نکرې اضافت وکړو معرفه معرب باللام طرف ته یعنی هغه اسم چې هغه د الف لام د داخلېدلو د وجې نه معرفه شوی وي د هغې مثال دی غلام الرجل نو په دې مثال کې هم غلام معرفه دی ځکه چې د دې اضافت شوی دی یو بلې معرفې طرف ته نو حاصل دا شو چې معرفه به اضافت دا به مونږه هغه اسم ته وایو چې هغه نکره وي لیکن مونږه د هغې اضافت په دې پنځو قسمونو کې یو قسم طرف ته وکړو نو دغه نکره دا به هم معرفه کیږي د معرفي وم قسم دی معرفه بالندا یعنی هغه اسم چې هغه نکره وي لیکن په دې باندې مونږه د حروف نداونه یو حرف داخل کو نو دغه ندا دغه نکره دا به هم معرفه کیږي د هغې مثال دی رجل نو اوس رجل نکره دی لیکن په دې باندې مونږ د حروف نداونه یا داخلو نو اوس به دا رجل دا نکره نه وي بلکې معرفه به وي نو رجل
چې په دې باندې حرف ندا نوی داخل شوی نو رجل نکره دی، لیکن چې مونږ وایو یا رجلو نو په دې صورت کې اوس رجل د دې نه یو خاص کس مراد دی، نو دا معرفه شوه. نو زمونږ د نننی درس حاصل دا شو چې د تعریف و تنکیر په اعتبار سره د اسم د دې دوه قسمونه دي، یو معرفه دی او یو نکره دی. بیا مونږ د معرفي و قسمونه ذکر کړل. نمبر 1 مضمرات، نمبر 2 اعلام، نمبر 3 اسماء اشارات، نمبر 4 اسماء موصولات، نمبر 5 معرب باللام، نمبر 6 معرفه باضافت، او نمبر 7 معرفه بالنداء. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.